الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم سا سکربنا ہرہایا دا پروگرام روح صحت کے تاسو ٹولو تا ہر کلے وائم پا خیر راغلے گرانو کتن کو زمون پا ہر ہفتہ کے یو نوی موضوع باندے یو نوی بیماری بانے زمون گا ڈاکٹر عبدالرشید خان دو ہمیں پیتک بے تاجہ بادشاہ چی کم پائی پخپل ہومیوپیتھک فیلڈ کی دا کامیابی په سطح باندې دغه ټایټل اغستی دی د دې په دغې ہومیوپیتھک فیلډ کې دوه کم دیرش کاله 28 سال تجربه ده دې سره سره هغې د حج نمایندګي هم کړې ده د ګورمنټ سایډ نه څنګه چې ایشیا کنټری زموږ په ډاکټرز کې هغې هم داسې قابله ډاکټر دي چې هغې د حج نمایندګي په 2006 کې او په 2007 کې کړې ده واقعي چې زموږ د ہومیوپیتھک بې تاجه بادشاہ د خپل د تعریفونو قابل دی ځکه چې دومره عمر زموږ نه دی څومره چې د هغې تجربه ده خو دلته کې مونږ د بیمارۍ لحاظ سره به خبرې اترې ډېرې کوو وخت کم دی او کمې چې زموږ خبرې دي ګپ شپ دی هغه به هم لګو تاسو به هم نه بور کوو خو راځو د ډاکټر صاحب تر مخه چې هغې سوي نه دن بیمارۍ لحاظ سره السلام علیکم سر جی بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام هره بچی ډېره مننه شکریہ لومبه هو د ای وی ټی خیبر چې څونه ټیم ورک دی د دې یو جهان مننه چې زه یو پیرا بیا د دې پروګرام زینت جوړ کړم او روح صحت پروګرام ته رو بللم ډیره مننه شکریہ ډیره مننه ډاکټر صاحب روح صحت پروګرام کې تاسو ته هر کله وایو په خیر راغلی مهرباني شکریہ ډاکټر صاحب دا راته وایي زمونږ پهلنې کوېسچن دا دی زمونږ تون کو دا کوېسچن کړي به ولادې چې کوم وی زمونږ آی کی سر بیا زمونږ موټا پاتې کوم وی زمونږ غټوالي د وجه هم د اولاد اغه وجوهات کې دي شي یا د ټیومر د وجه هم هارمونز وجه هم تاسو سوي پدې هم پاتې کې د علاج کامیاب دي هم لایک موټاپا یا د ټیومر وجه یا چې کم زمون هارمونز دي د کم علاج په هم پاتې کې کامیاب دي صحیح په هومیوپاتي کې بچي د هر مرز علاج تا جی د پیغمبر پاک صلی الله علیه و الیহি وسلم حدیث مبارک ته چې لیکل دائن دواون الا الموت د هر مرض علاج تا جی د مرګ علاج نشته بالکل دوی ما خبره دارا چې مونږه دومره د دنیا دونه تیزه کې روانه را چې کتا سو دی کلی ولس کې وګوره زنانا دي چې سار کارونه شروع کی نماز پخین مونږ له چزان تیار کی نو بس هغه ټیم چې رینو یو ګولې انګریزي د دردونو تیار پرته یې بس هغه وا چې هغه سره دیته سکون ملو شي اوس دیته دا پته نشته چې دا انګریزي ګولې د دې سایډ افیکټ سونري او د دې پیدې سونري صحیح کته سو وګوره اوس نه یو وخت چې سونه زنانه لري جی په صحت دومره سر پروتي چې په مخ تیر سری راغلي بالکل هلکه ورته جوړی شوی بیٹے ما وخت سپین شوی نو د دې وجوهات په بنا باندې زده خبرو کوم او د سکرین په پرده دا خبرو کوم چې ګران کوتونکو تاسو مهربانيو کې چې هر کله خصوصا هغه خلکو ته دا زره ریکوست کوم کم چې د دور دراز علاقو خلک دي کم چې غرونو کې اوسيږي د کم چې تعلیم نشتا کم ځکه چې بیکور علاقې دي تاسو کوشش تا کوي دا مکه چې مطلب یو دکاندار ته لړشه څوک واړو لګي چې دا سور کاغذ والا راکاو دا شین کاغذ والا راکاو دا زمری والا راکا دا ګولې مې استعمالوي د زانا یو مستند پوي هوميوپاتیک قابل ډاکټر ګوره اوغي طرف ته ځه هوميوپاتیک کتا سو ګرانو کتونکو نه پیژنې نو دې دویم نوم جرمني ډاکټر دی دغه د دې ایجاد په جرمني کې شو دی بلې خبره لدار ازو چې تاسو د بیا اولادې خبر وکړه نو یو دا د سکرین په پرده دا خبرو کوم چې کله الګ جنې وادو کې نو دی لړومبه دا پکار دی چې دی د اولاد دروړو کوشش وکي دا سی یو پلانینګ اون کی چې دی وی چیرې موږ لک صبر کو ځکه چې اولاد ورکول دا د غلوی ذات کار دی یو دوه مخبر دارا چې دا خبره ما په پروګرام کې مخکیم کړل چې کله د بی اولادې خبر راځي او د واده د وسلو شپږ میاشتې وشي نو دا الک مور لګي او بس جنې ته پړونه په سر کړی کله یو ډاکټر او کله بل ډاکټر الک خپل کار لزی او جنې لدا پندونه روړي کله ورته سو یو کله ورته سو او فرق چیرینو د ناری نوی ګرانو کتونکو دا غور سره د ما د پروګرام ګوره دا اویرنس پروګرام دی دا یو پلاهی پروګرام دی دا د هومیوپاتي د اگاهه پروګرام دی دا پروګرام نه چې تاسو راشه او ډاکټر رشید خپل خبره کوي او ډاکټر رشید لبلړ شو ځکه جری خسړېره او ډیر درون سړېره او درنی خبرې کوي مال مرزه خو په خپل علاقې کې یو پوي قابل هوميوپاتیک ډاکټر وګوره
خو چې کله واده وشي نو تاسو کوشش دا کوئ چې الک او جینې دا خامخا یو ځای دی نو د دواړو به په یو ځای ټیسټونه کیږي او په هغې کې به چې د چا فرق وي د هغې به علاج وشي الله به رحم وکړي ځکه چې ښځه خاوند دا یو داسې جوړه ده چې الک د جینې نه انکمپلیټ دی او جینې د الک نه انکمپلیټ دی نو خامخا موږ له چې څونه بچې په دې 28 سال کې خلک راغلي دي 70% فرق د نارینه راغلی دی او دی 90% جینکې په ډاکټرانو ګرځي نو هغه دوایې سره د هغې په بدن کې دومره نقصانات راشي چې د جینې په مخ ویښته راشي د جینې بدن تباه شي د جینې په بدن کې دننه انټرنلي دونه انفیکشن دونه های انټیبایوټیک وخوري چې د هغې ته مطلب دا چې لیور ورته خراب شي ګردې ورته خراب شي بیا د هغې راغونډېدل ډېر زیات ګران دي اکثر داسې وشي چې مریض راشي نو یو دونه غوندې پایل ورسره یا دومره فایل ډاکټر صاحب بس تا جولې ته ځان روویشته او رالو زور ته یم چې تاسو ځان ځای ته ورسون اوس زما جولې ته رالی تاسو مخکې کم ځای وې نو زه په سکرین په پرده دا خبره کوم چې هر کله تاسو ته د بې اولادې مسله راځي چونکې ټاپک خبره داره نو تاسو دواړه یو پوی قابل پخپل علاقه کې مال مرزه پخپل علاقه کې یو پوی قابل هومیوپیتیک ډاکټر ګوره او هغه طرف ته تشریف وړه زمانه صرف په سکرین په پرده تاسو ته چیرې د واتس اپ نمبر ښکاری ما نه صرف مشورې له او ما ته دعاګانې کوي خو یو مهرباني به دا کوي چې کم مریض ته په واتس اپ باندې زه دوايي او نه خېما نو د دې په شابه یو ډیر غټ راز پروت دی هغه کې به د معاینه ضرورت دی ای که بزتا اوسه جواب کې دا وې چې ته خپل علاقې یو ډاکټر ته لړشه اب زمانه تعالی خ مشوره درکې ځکه چې ابلو زو د کراچۍ نه یو کس میسج وکړ چې ډاکټر سي تاسو د خپل خلې مبارک نه دا ویلو په دې اندازې وې یو طنز یو کراته چې ډاکټر سي تاسو ویلو چې ما نه مشوره اله نو مې زه وبتاله د ګیس مشوره درکم دوايي بم درته خو د دردونو مشوره به درکم دوايي بم درته خو اوس چې ته ماته د کانسر یو دوايي خویا د لیور سیروسس د هپټایټس دوايي خویا د برین ټیومر دوايي خویا دا به څنګه خې بالکل دا مسله خو بیا په واتس اپ نه حل کیږي نو زه تاسو ته دا خبره کوم چې هر کله خپل ریپورتس رولېږي اغه ز سټډي کم په واتس اپ باندې او تاسو تزه کم جواب درکم پاغه ماندی عمل کوي کغه د لاهور دی کغه د کراچی دی کغه اوټ اف کنټری دی ک اني وير ان د ورلد وی نو تاسو چیرې زما مشورې ماندی عمل کوي پاغه غور کوي زما ډی رونا بایگان خويندې میندې رونا د پ ریډیو په سوشل میډیا په ټی وی دا ټول زما لپاره قابل احترام دي دا زما رونه دي زما کشران دي زر ډیر د قدر په نگاه ماندی دي ته ګورم خو سر د سکرین په پرده به زنم نالم خدا به درته وېما چې پوی ډاکټر تجربه کار ډاکټر قابل ډاکټر ته تاسو هومیوپیتیک ډاکټر ته لړشه هر کله چې تاسو ته سمسله راځي نو هومیوپیتیک نه مشوره لې کپرس کا دا علاج د هومیوپیتی نه تاسو ته بلار سم کی چې تاسو انګریزي ډاکټر لړشه دا خبره د اپریشن دا د کې زموږ علاج ممکن نه دی نو په دې باندې بس تاسو چیرینو لکه مطلب داري هغه مقصد هغه بيماري بس تاسو ختميږي ان شاء الله ډيره مننه ډاکټر صاحب مونږ سره وړغوني د مر دلته کې ګران کتونکو یو ورکوټه غوندي بریک اخلو چرته زیمه مونږ سره سي ګرانو کتونکو په خیر راغلی ډاکټر سیب څنګه تاسو خبرې کولې د موټا په د دین هارمونز سردارت وای چې کله هارمونز کې زمونږه کمې زیاتې راشین په مخ باندې تیر سری یا انسایډ د نن زمونږ کې سبې ماري راځي خبره بچی دار دا خو د بیا ولادې ټاپک ته نو زبه دا خبرو کوم چې اکثر نارینو ته چیرینو یا غیته اولیګو سپرمیا وي په دې باندې پیتالوجیست پویږي موږ په پویګو نارینته موږ سیمن انالیسس ټیسټ کو پاري کې موږ ته دا پته ولګی چیردا اولیګو سپرمیا را
او کدا ایزوسپرمیا را کپرس کا ایزوسپرمیا وی نو انگریزی ڈاکٹر لا علاج کو هغه وی د علاج نشته بس د الله نه غواړه خو زویم نه د دنیا په مخ داسې بیماری نشته چې دغه علاج نی صحیح. نو په هومیوپاتیک کې د ایزوسپرمیا علاج تا دغه نه علاوه که چاته اولیګوسپرمیا وی د دې علاج دوه درې میاشتو کې الله ولا شفا ورکی صحیح. زنانو طرف ته راځو د زنانو هره بچی لومبه چرینو چې سونه د دې پیریډز ماهواری را دا چې کله ډیسټرب شي د دې د وژن به اولاد دی راځي اوکي سټیمولیټینګ هورمون موږ دې توایو چې کله دې کې اف ایچ ایس کمی زیاتی راشي او اکثر دا زنانا غټه هم وي وجود کې او د دې په مخ وخته مرضی دې غټه نه خره صحیح. نو د دې بهترین او کامیاب علاج په هومیوپاتیک کې شته اوکي تاسو د موټاپې د غټوالي خبر وکړه دا سې دې غټه غټه زنانه راغلي الله والا اولاد ورکړي صحیح. خو چې کله د دې ډیسټربنس وي نو دا غټه ډیسټربنس د وجدي ته به اولاد دی راځي او د دې په هومیوپاتیک کې بهترین او کامیاب علاج تا که پرس کا پا یوټرس کې ټیومر وي جی نو دا غیر لپاره بهترین علاج تا د دې لپاره اپریشن بالکل نه کوي زه د سکرین په پردا د خپل خويندو مندو ته خواص کوم چې کله تاسو ته دا اپریشن کیس راغی یا یو لیډی ډاکټر تاسو ته ویچره اپریشن هغه ته یې سوکې خپل پایل راواله کور ته راشه او په خپل علاقه کې یو پوی قابل هومیوپاتیک ډاکټر وګوره او اگر ریپورتس ولې یو سه او یو میاش دوا علاج وکې که پروګرس روانو نو بس دغه ډاکټر رونی سه دغه ډاکټر د طبيعت مطابق کورس پوره کې امید د الله نه ساتم چې ان شاء الله الله بدله روح صحت هم درکې او د اولاد په شکل کې به دا خوګه میوه ان شاء الله درکې چې ان شاء الله. خجی ډاکټر صاحب دلته کې موږ سره یو رور میسج کړی دی امجد نومې دی فرام پېښور جی هغه وی زما د مور شپته کال عمر دې خو پستر باندې پردې راغلي دي سر صحیح. کم انسان ته چې د سترګو د پردې مسله وي نو په هومیوپاتیک کې ډېر ټاپ یو د وایره د بایو کیمیک کلکیریا فلور 6x کلکیریا فلور 6x دا ټیبلیټ سی د ویل مارشواب سلور سلور ګولې دی جیوی درې ټیمه دی خوري او د سینریریا په نوم باندې آی ډراپ دی د جرمنی جوړ دی دا سارو ما خام پکې یو یو کتر رچی ان شاء الله د درو میاشتو علاج سره به الله پاک د دې پردی بالکل صفا کی او د دې نظر به واپس راځي او پردی به ختم شي ان شاء الله. ډاکټر سه پدې کې دا کوېسچن هم کې دی شي چې پستر ګم نکله پردی راشي دی اپریشن وی اپریشن سره بیا دې دا وای چې هغه کامیاب وي ناکامیاب وي او بیا د اپریشن نه بعد پستر کې اګول چې ورته ویل کیږي پستر کې هغه روزي صد هغه سبب وجوهات کې دی شي ګوره جی چې کله دا چاته کې دا هړو به من دا تاسو ته دا چاته کې لکه اوس ګوره زه چیرینو د وړوکوالي نه زه ګلاسې زچو خجی ګاډي کې ګرځم نه چرته ټرک پسې شاته روانم نه چرته ټریکټر پسې روانم نه پسې اکل ګرځیدلې جی دا کم چې ګرد راځي سترګو ته جی څنګه چې یو انسان لامبي او ځان باندې صابون او مطلب د اخیری او بدن نه لری کی دغه شان د سترګو لپاره صفایي پکار ده بالکل زیات تر چې کوم مطلب په ګرد کې یا د زمیدار ټایپ یا د موټر سایکل والو دي د ګلاسز نه استعمالي دي ته دارازي دا چې کله کرانیک شي نو دي کې ګل جوړ شي صحیح بل اوریجنل اوریجنلی او ډیسپوزیبل ډیسپوزیبل جی بالکل کله چې ډاکټر آی سپیشلیست لینز لګی نو دینه د ازول لري کی نو دا خو الله لګول وکړ بالکل دا خو الله راوستل او دي کې چې کوم پلاستیکیو لګی دا غیر هغه ډیوریشن دی کنه اخو ډیسپوزیبل شو نو چې په نیچر حالت کې یو انسان ټیکيږي نو اپریشن ست کوي نو د دې بهترین او کامیاب علاج ته صحیح. ډاکټر صاحب زمون خو کوېسچنې رواني بیماری له لحاظ سره خو تاسو خپل کتون کو ته خپل اډرس د کلینیکو خای صحیح زه خو ما خصوص واره ویل د دې ځخه خلاف سکرال هم چلیږي سر خو بیا تاسو خپل کتون کو ته خپل خلو غای صحیح ګرانو کتون کو تاسو خوایش لره او زمانه علاج کول غواړي او تاسو زړه تاسو زمير تاسو ته وی چیرې ډاکټر رشید نه علاج کو نو په ما بډو امیدا احسان کوي چې یو ورځ مخکې با ټلیفون کوي نمبر واخلې دا بس تاسو ما سره ډیر غټ خویا بل زه د سحر نوالي د دریو بجو پورې ناسیم بیا زراغې نه باد نه زما دوه برانچز دی یو برانچ زما په 400 کې
یو برانچ زما مردان کړي د مردان او پی ڈی چیرې دا د جمعه پروس د هفته پروس او د پیر پروس د اتوار زما مکمل چټي وي لوکیشن د مردان چیرې شمسی روډ نس قائد اعظم کالج ژوندون هومیوپیتھک کلینک ډاکټر عبد الرشید خان او په چار صدی کچیرې زما او پی ڈی منگل بدھ جمعرات یعنی نه چار شنبه او زیارت د سهار نوال دریو پورې فاروق اعظم چوک المستپا پلازا فرسٹ فلور ژوندون هومیوپیتھک کلینک ډاکټر عبد الرشید خان جی ډیره مننه اګرانو کتون کو ډاکټر صاحب خپل ایڈریس او خلو بیام که تاسو زمونږ کم غریزو علاقو ول زمونږ سره رونه خويندې وی لک ساده تاسو ته پته زمونږ پښتانه خلک نو د ډاکټر صاحب لاندې کانټاکټ نمبر هم نه پاغي باندې سو کانټاکټ کوي ایڈریس هم کنفرم کولې شي او د کلینیک باره کې هم تاسو تپوس کولې شي ډاکټر صاحب خپل فارمټ ته ورازو زمونږ یو بل روډ میسج کړی دی سید محمد نومې د بونیر نه د 40 کلو نه دی وای چې زما لسو کالو نه شوګر دی ټریټمنټ کوم خو هیڅ کمې زیاتې سر اوماغه کم چې شوګر پوینټ هم هغه یوز کوي انسولین خو کمې پکې نه راځي ښه روبیو هره بچي لکه د شوګر علاج په دنیا کې لا ایجاد شوی نه دی صحیح خو سره په هومیوپیتیک کې پیدا دادا جی پیدا چې ایلوپیتیک انګریزي علاج سو کې یا ټیبلیټ خوري یا انسولین ستنه لګي جی نو هغه کې د دبه شوګر کنټرول وی خو د د بدن نه انټرنل سیستم کمزوري کیږي یعنی زړه به کمزوري کیږي صحیح ګردي به کمزوري کیږي اډوکي به کمزوري کیږي نظر به کمزوري کیږي خو که څوک هومیوپیتیک علاج کوي نو دی با شوګر ختميږي نه خودي به انټرنلی ویکيږي نه سیستم به د کمزوري کیږي نه نظر به نه کمزوري کیږي اډوکي به نه کمزوري کیږي زړه به نه کمزوري کیږي ګرده به نه کمزوري کیږي نو زه د سکرین په پردا دا خبره کومه چې په سوونو په زرګونو مریضان هومیوپیتیک علاج لراغلی دي سماله سنورو ډاکټرانو لا الله ولا شفا ورکړي را توکلت علی الله وای او په خپل علاقه کې یو پوی قابل هومیوپیتیک ډاکټر ګوره او هغه طرف ته تشریف وړي د سکرین په پرده ز بیا یو وار ویما چې دا پروګرام د ډیره پاره نه لري چې ډاکټر رشید بډوګډوګي راوالیو مداري ته بو کې او یو بچی مانه علاج وکړي زه د خپل ځان اشتهار نه چلوم الحمدلله دیار لسکالو شو په مختلف ریډیو چینلز په مختلف ټي وي چینلز باندې ما پروګرامونه چلیږي دا صرف د اویرنس لپاره چلوم چې خلکو کې بیداری راشي او هومیوپیتی طرف ته راشي او د هومیوپیتیک طریقې علاج خپل کی ټیک شو ډاکټر سه خپل کنټینیو به ساتو کوېشن یو ورکو دی غونې د مې لزو ګرانو کتون کو یو وړې غونې د مې لزو بیا راځو چرته زیما ګرانو کتون کو تاسو ګوري موږ سره ډاکټر صاحب مرسته کړی دا د بیماری لحاظ سره خبر یا تر کې دي ډاکټر صاحب تاسو د شوګر حواله سره خبره کوله سید محمد چې کم د خپل مور د پاره میسج کړي او چې لس کالو نه شوګر وو سردار ته وای د شوګر د لاس زمونږ د سترګو نظر هم وي زما خپل تر د سر راغی د سترګي نظر چې کم د کار نه کی د سترګو کی آی تھنک رګونه شلی دلی دي دغه خو ډاکټر نوم بوسنالم ایلوپیتیک والا خو هغه ورته وی چې هغه پوری ورته سو اپریشن نه کوي چې سو پوری ساده شوګر نه کنټرول شوی نو سره دې حواله ستا سوای نو به خو بز ګرانو کتون کو ته دا یو خبرو کما چې مال مریض راشي کنه جی او سلامو کې خپل سیټ باندې کینی پیشنټ سیټ باندې جی نو ډاکټر صاحب د شوګر مریضې ما خو دو نه نه دی او کنټرول له دو نه نه دی او کنټرول له ها سو خو دو ګولې سار خو مو دو ما خام خو مو یو غرم کې خو مو انسولین هم لس یونټ کوما صحیح خچې ته پرس ک دا دو ګولې سار او ما خام پریک دی او دا انسولین هم پریک دی نو بیا به شوګر سا کنټرول دی وینه بیا خو بوچتیږي نو مې ته څنګه وچ شوګر مې کنټرول لې صحیح ها د ټولو نه اهم ترين شی چې ری په شوګر کې پرهیز دی صحیح او دا ډیر زیات مشکل دی زمو خلکو لا سه زما تر د اوربه شروع ته خوري د شوګر د لاسه
په شوګر کې د ټولو نه ضروري لومبه سیس چې کم ممنوع غرو جری چاول لري خلک یې خوري بالکل غټه غوخره خلک یې خوري تراوري شمله ماسته اچار لیمو سرکا خلک یې خوري پروتي وی لګ لګ اخلو لګ لګ ول اخلي زخر خو زخر یې کنه چې تا له خواږه ستا په بدن کې انسولین کم شو خواږه زیات جوړیږي ته خواږه مخوره چې جیبي سره کم خوږ سیز لګي هغه مخوره بالکل په شوګر کې یو اپل لی سیو پیچ شلتالو او امرود دا استعمال کولی شي نور به میوه نه خوري دا غي نه الهو خوږو طرف ترازو ډیر خزه زنانا ناری نه ماریدي د ګړې چي خي او د چینه هغه نه د ځان له خپل ډرامه جوړه کړل ګړه بم نه استعمالي چینی بم نه استعمالي کولډ ډرینک بم نه استعمالي او د بیکری د مټیاي په دکان کې چې سشي ملاويږي به نه خوري صحیح او د زمکه د نه سبزي به نه خوري الو کچالو ټیپر مولې گازر دا به نه خوري نو دی به ال او بل سار ماخام واک پکار دي صحیح چې سونه چې هیل کډمی کې زموږ چې سونه ډیر زما مرګي داسې غړ غړ ډاکټران شته هغه ته پیژنې غړ غړ ډاکټران کنه دا هغه وي ما کابو کړل څنګه کابو کړل سارو ماخام چیرې نو بس واک کوي اوکي کنټرول راوستي بس هغه ګران ټریټمنټ زموږ دپاره جی بالکل او تاسو وای چې دا رګونه د خامه خچ شوګر دی نه د شوګر د بدن په وینه کې می ډیر داسې راشي چې وړو بولو کې نشته په وینه کې صحیح ډیر خلک وي زما په وینه کې نشتا او په وړو بولو کې نشته کنه دم اسه خبره شي بدن یې سشوا ستا شوګر شته نو دل بیا ډیر احتیاط پکار دی او زیات تر دې سره مرضی چې کوم انسان ټینشن ډیپریشن انزایټی کیږي د تم جی شوګر لیست بالکل تم دا سینم ٹھیک شو ډاکټر صاحب زمونږ یو خور عائشہ میسج کړی دی د خپل ترور د پاره 50 کالو د میانوالی سره تعلق ساتي او د هغه د ملا درد دی بیک ایک صحیح نو عائشہ بیبی ته خو بزړم به دا خبرو کم چې دی دی ایم آر آی یو کې چاغه کې پته ولګی چې د دې د ډیکسونو سم مسله خو نشته بیا به دا غنه بعد د وای منتخب کیږي او یاري ماته واتس اپ لا راشي پسکرا سکرال چلیږي پس سکرین باندې زبوله مشوره ورکم ان شاء الله الله بولا شفا ورکړي ان شاء الله ډاکټر صاحب موږ سدل د کی د پروګرام وخت کمیږي کته سو خپل کتون کو ته سم میسج ورکول غواړی ا ټایم پوره لري خیره جی خج ا زبا نن داس یو میسج ورکوما گرانو کتونکو چې دې ته لږ غور سره وکړئ د یو کس چې ابل اوس ماته میسج وکړ په واتس اپ ما چې ډاکټر سه زما سلور لونه دي جی دوا عالمان لري او دوا حافظان لري صحیح خو ما د دوه رشتي شوی رو دغه واده رانیز دی لري نو اوس هغه ماته خپل لونه پرېږدي ځکه چې ما سره د جهیز پیسې نشته نو ګرانو کتونکو زه یو خبره تاسو ته کومه کله چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه و الی وسلم لور پاتوې م بیبي واده کېدنو داغه په کپړو کې سلو ټوکړې لګېدلې وي زه خصوصا د لاس نسما د زنانو ته خصوصا زنانو ته چې تاسو رسم او ریواج پرېګ دې او د خپل لونو سره د خپل رشتہ دارې سره د اړیکو کور او د جینې کور کمپرمایز کوي خپل سر چې دي سونه حیثیت لري دي سونه وزن برداشت کول شي دي سونه برداشت کول شي نو هغه مطابق کوم لړ شو زموږ ژوندۍ ډیره اسانيږي په دې ټول پروګرام کې ګرانو کتون کې کداي سلفاظ زما د خلینو خطرې تاسو باندې بدلګي دي تاسو ته په دک ملو شي نو دوانه لاسونه جوړ کوم بخنه غواړم دل وی الله پامان ډیره مننه ډاکټر صاحب تاسو د وخت را کولو تاسو دلته کې را لې زموږ کتون کې سر تاسو تاسو لپاره میسجز کوي حالانکه زمونږ هر هفته کې پروګرام روان وي کیږي خو بیا هم د دې د خواهش چې مونږ ډاکټر عبدالرشید صاحب خپل مشورې د بيمارۍ کو ډیره مننه ډاکټر صاحب اګرانو کتون کو څنګه تاسو او قتل بيمارۍ ډیسکس شوې څه خبرې وي سم د ډاکټر لحاظ سروي لاندې سکرول چلیږي دغه د اډرس د کلینیک نمبر خو دل کې مونږ سره د پروګرام وخت ختميږي نو مالا او ډاکټر صاحب لا د بل پروګرام پورې اجازه ترا کې د الله پامان